هیوادوالو سلام ستړي مسې وختم په خیر خدای دې وکړي چې ټول بروغ جوړ خوشاله سو کالی او ورځم په خوشاله سره ان شاء الله سپای ته رسولي او د روزګار له سختې نه هم په امان کې ان شاء الله چې هر هغه څه چې ستاسو خوښ او تاسو غوښتل تر سره کوي هغه ټول کارو ته مرستګي کړي تاسو او ستاسو د کورنۍ ټول غړي به ښه واوسئ او ماښام په خیر سره راپیل کړئ د لمر ماښام خپرونه له شپږو نه تر اوو بجو پورې درته نشتې کولی سئ در پای وګورئ راسره په خپرونه کې ډېر ښه مېلمانه دي ډېر ښه خبرې لري ستاسو لپاره او همداسې د تل په څېر د اشپزي برخه ده تاسو کولی سئ هم تیار کړئ په خپلو کورونو کې او همداسې که چېرته غواړئ موږ سره په خپرونه کې همکاري وکړئ تصویرونه راته راولېږئ غواړئ که موږ سره خپرونه کې مېلمانه سئ خپل نوم راولېږئ او معلومات هم همداسې د واټساپ په شمېره باندې خپل نظرونه نیوکې وړاندیزونه هم کولی سئ موږ سره شریک کړئ چې رحمده څنګه یې ډېره مننه سلامونه نیکیل تاسو ته لیدونکو ته خدای دې وکړي جوړ روغ اوسئ شکر دی الحمدلله تاسو ښه یې په خیر یې ډېره مننه شیر احمده تا ورځ څنګه تېره کړه شکر دی په خیر تېره شوه او ورځ ځي او شپه به راځي او داسې به تېرېږي ژوند دی کله کله په ژوند کې خدای دې غمونه لیل لري نو کله کله سړی جګرخونه وي کله کله یو واده صحیح خوشحالېږي یو واده یو بل ښه والی یني سړی خوشحالېږي یو بدوالی یني خامخا لږ جګرخونه کوي خو په ټوله کې د ژوند چې څوک کوي همداسې دی کله خوشحالي ده کله غم دی کله خوشحالي ده کله غم دی خو الله دې غمونه لري کې زموږ وطن نه او څرنګه چې لري شوي دي هم او زیات زموږ ستاسو هیوادوال خوشحاله هم دي څو ورځې مخکې متخصص صاحب په ترکیه کې هم وغږېدو چې د افغانستان په هغه په دې شپږو میاشتو کې چې کوم ښېګڼې شوي دي په دې رابطه وغږېده او رښتیا چې ډېر زیات تغییرات راغلی دی په تش جب باندې چې څوک دي سره تر اوسه پورې مرستې نه دي کړي او نه چا پېژندلي دي مهم دوی زیات کوشش کوي چې ښه کارونه ترسره کړي بلکل ډېره ښه ده کومه موضوع چې رحمت یادونه وکړه او په شروع کې هم ډېره ښه وه چې ژوند د خوښۍ او غمونو یوه سلسله ده چې داسې روانه ده ښه ده چې په دواړو کې انسان دغسې یعنې شکرګزاره واوسېږي او که چېرته خوشحالۍ وخت راسي ښه ده چې د الله شکر ادا وکړو که چېرته غم او اندېښنه وي نو صبر کول پکې پکار دي ځکه ستونزې او کړاوونه هغه څه دي چې هر انسان ورسره مخامخ کېږي دا کوم تازه پېښه به نه وي حتی زموږ ډېر پخواني حتی پیغمبران له ډېرو لویو ستونزو سره مخامخ شوي خو یوازینۍ د حل لارې صبر زغم او په لوی خدای باور کول دي همداسې یو مسله چې شیر احمد یادونه وکړه ډېره ښه ده اوس په دې اواخرو کې ډېرې ښې ناستې غونډې ترسره کېږي د چارواکو له خوا نه ده دې لپاره چې افغانستان ته ښې لاسته راوړنې ولري دوی یو یې داسې د افغانستان اقتصاد ودرېږي لکه څه موده وړاندې د پخواني نظام کوم رهبران چې پاتې دي په افغانستان کې هغوی همداسې د اسلامي عمارت رهبران ټول ناست وو یو غونډه یې ترسره کړه د افغانستان د اقتصاد لپاره د دې لپاره څنګه دوی کولی سي ورته پرمختګ وکړي همداسې د نړیوالو مرستو د جلب او جذب لپاره یې خبرې اترې درلودې سره چې ډېرې ښې او ډېرې ګټورې به انشاءالله چې تمامې سي ځکه خامخا به پایله ولري لاسته راوړنې به ولري ډېرې ښه ده وعدې ډېرې زیاتې سوي دي د مرستو او کومکونو ان شاء الله چې تر سره وسی زه که څنګه سمراستې مونږه شاهدان وو چې تر سره سوي لکم څو سلې خوراکي توکي راغلل یا داسې طبي وسایل راغلل توزیع سو په ډیر ښه شکل سره ان شاء الله چې مناسب په راتلونکو کې مغه کومې وادي تر سره سوي دي هغه به تر سره سي او ان شاء الله چې اقتصاد هم ښه سي شیر احمد چې بخښه ډیره زیاته مننه نن ما وغوښتل چې یو کړایي تیاره کړو د پسه غوښې نه او دا ډیر ساده هم تیارېږي له مندې به زموږ تاسو هیوادوال تیار کړي ترینه خوند واخلي البته په دې اخرو کې موږ تاسو همیشه وخت اینو چې په بازار کې کړایي تاسو ته تیاری نو مخکې یو لږ زره شی ځکه چې په خوا به غوښه به کلکم پات کېدله خلکو به دغه نه خوند دغسه خوړلی به اوس که تاسو لږ زره غوښه کلکه وي څوک یې خوري نه وایي چې دا معدې لپاره ښه نه دی هغه دپاره نه خوري نو یو 15 شپږ دقیقې مادې ته بخار وکړه ځکه د پسې غوښه چې ده دا هم نرمه ده یعنی زر پخیږي نو په کړایي کې که تاسو دا پخوئ شاید یو لږ زره وخت ستاسو ونیسي او تاسو ښه درسته یې تیاروئ هم نشئ نو کله چې یو څو شېبې دې ته بخار ورکوئ اقلا د اوو دقو نه تر لس دقو پورې وروسته د هغه نه چې په کلاره سره بیا د خیر دې ده غوښه راخلی او څنګ کې د دې رومیان لکه تاسو وګورئ چې غوښه یوه کیلو مر اخیستې ده او یوه کیلو غوښه کارول کېږي رومیان هم څه کم یو کیلو پکې کارول کېږي ځکه چې یوه کیلو غوښه کې باید تاسو یو کیلو رومیان ارومرو راواخلئ اوږه مرچک اړتیا کده په کارول کېږي ګشنیز پاڼې اړتیا کده او لیمو اوبه چې دي په آخر کې ورسره زیاتوو زنجفیل هم
یو لږ زره د خوړو سره زیاتیږي. زموږ تاسو هوادوال چې کار تیاری نو ځینې وخت کړی په ځایونو کې هغو د غوښه ټوټې کوي او په غوړۍ کې تقریبا لس پنځلس اله شل دقو پورې په غوړۍ کې ښه ده پخوي. وروسته دغه نه بیا رومیان مرچک ورسره چې یو لس دقیقې نور پرېږدي په ټوله نیم ساعت کې دغه پخوي. بیا وروسته دغه نه خپل کورنۍ ته یا مشتریان ته چې هوټلونو کې پخوي هغه ته وړي. خو هغه طریقه هم ښه ده، خو ځینې هوټلونه چې دي ځکه ډېر زیات مشتریان لري هغو د بیا څه کوي د زما کار کوي وخه یو لږ نرمۍ او مشتریان چې راځي په شپږو دقو کې لږ لږ هر شی اماده یي دغو د رومیان وګار شی مساله ورسره مکس یي شپږو دقیقې د نرمکۍ او مده کې وروسته دغه نه خپل مشتریان تور کوي. خو زم دغه کار نن تاسو ته کوم او تاسو ته د خواړه تیارم هیله مند یم تاسو هم تیار کړئ. دومره قیمته خواړه نه دي، ډېر کم پیسو باندې په هفته کې خو موږ تاسو اوس ترکاري چې وخورو څلور ساعت کې شپږ سوه اووه سوه روپۍ کېږي. بلکل نو څنګه کېدای شي یو کورنۍ چې شپږ کسه او پنځه کسه وي دغه یو کیلو غوښه ورته کفایت کوي. بس د خو ځینې داسې ځوانان دي وایي چې والله چې دوه کیلو غوښه مې زه خورم بیا هغه نه بیا فرق کوي. غودي بیا فرق کوي رښتیا نه ده، ډېره ښه ده ځکه زموږ او ستاسو په ټولنه کې که ډېر نه وي په هفته کې یو ځل حتماً هر کور چې یو ځل غوښه را وړي پخې په خپل کور کې ځکه ډېر افغانان مینهوال دي د غوښې. نو ښه ده چې هر هفته که چېرې تاسو یې په یو شکل سره پخوئ یا یې تیاروئ لکه نن چې رحمان درته تیاروي داسې هم که چېرته تیاره کوي ځکه د یخني ډېر زیات مینهوال دي که نه مثلا بازارونو کې ډېر زیات خلک خوښوي په خپلو کورونو کې که تیار کړي هم به هغه څه رقم شکل سره چې دوی غواړي هم بې له دې نه خاطر چې همی چې صحي دي پاک دي او هم هغه مواد چې پکې کاریږي په هغه اندازه کولی شئ تاسو یې پکې استعمال کړئ څومره چې تاسو خپله غواړئ میلې لرئ. ځینې زموږ تاسو هیوادوال لږ ګیلهمن دي وایي دا د چرغ غوښه باید بېرته واردات شروع شي ځکه چې زیاتره خلک زموږ تاسو کورنۍ او د چرغ غوښې نه زیاته ګټه اخیستله او د هم اقتصادي لحاظه هم د څنګ کې چې ډېر ګټور دي او تل که د هفته کې دوه درې ځلې چې هغه غوښه خوړله هغه دومره ضرر ورته نه کوه که نه دا غوښه بیا خپل ضرر لري خپل خوبیوالی هم لري او ضرر هم لري. نو یو کیلو چرغ غوښه د سینې غوښه تقریبا څلور سوه شل افغانۍ شوی چې د پسې غوښې نه هم ګرانه ده. نو څلور سوه پسې غوښه ده دا یو شل پیدا هم ګرانه شوې ده. دغه یادونه موږ وکړله ځکه چې دغه بیرونه وادونه ګاونډۍ وادونه چې دغه غوښې راتلې ده باید بېرته صادرات شروع شي. دا داسې یو شی دی چې که هغه سیمو کې چې سوتری یا شرکت او علالې لکه پیولو شي او دغه واردات راځي هغه باید راشي. هغه بتونه چې موږ یې نه پیژنو چې دا څه رنګ دي ښه دي نه دي هغه هر شی باید نظر کې ونیسو که نه دا به ډېر ښه وي. بلکل دغسې ده. اوس هم یو لنډه دمه اخلو وروسته له دمې بېرته راګرځي. لیدونکو بیا هم ستړي مسئ په خیر راغلی خپرونې ته. را سره د خپرونې په دې برخه کې په سټوډیو کې یو ډیر دروند شخصیت یو ډیر ښه او تکړه او بااستعداده او زموږ د وطن ویاړ انسان ډاکټر معین سامکنی د حق او عدالت ګوند بنسټګر په خپرونه کې ده. ستړي مسئ په خیر راغلی خپرونې ته ډاکټر صاحب. خیر اوسه خدای مو عزت کړي. څنګه یې ډاکټر صاحب وخت هم څنګه تیریږي؟ والله خدای فضل دی نو طبقه معمول تیریږي ژوند اوس له پخوا ډېر ښه شوی ځکه چې نه شوکې شته نه غله شته بلکل امن تامین دی. د افغانانو یوازینی هیله همدا وه او خدای دې وکړي چې نوره په سیاسي عرصه کې هم حکومت ډېره پاملرنه وکړي ځکه ژوند یوازې دا نه دی چې یوازې د امن وي. امن په زندان کې ډېر وي ځکه چار چاپیر ترې خلک ولاړ وي خو هلته موږ ډېرو نورو ته اړتیا لرو نورو څه مسایلو ته چې هغه په ښه ډول څه ترسره کړو انشاءالله. ډاکټر صاحب راځو په پیل کې ستاسو ګوند یا حزب داسې جوړ کړی یم داسې څومره وخت کېږي جوړ کړی یم دا څنګه فعالیتونه ترسره کوي دي په هکله لږ راته وایي. مننه. د حق او عدالت ګوند د جوړېدو کومه نظریه چې را وړاندې شوه هغه دا وه چې په تیر کې چپی او ښي ګوندونه چې کوم وو هغوی له بعده مرغه د ټولنې هغه حقه غوښتنو ته ځواب ونه شو ویلی نو اړتیا پېښه شوه چې یو داسې ګوند جوړ کړو چې هغه پر اسلامي او افغاني ارزښتونو باندې ولاړ ګوند وي. نو
په هغه وخت کې د زه په خپل د موسسې کانګري غړیم نو په 1990 کال کې د کانګري په ترڅ کې دا ګوند رامنځته شو د هغې جملې نه بیا زه د اوس وخت دپاره دریم رئیس یم پلان ښه ډېر ښه او دا رئیس څه کله ټاکئ ډاکټر صاحب دا بیا په اساس د ټاکنو سره ټاکل کیږي بیا که نه لکه د ځینو مشخصو ګوندونو چې اوسو دانیو میراثي غوندې ده ریاست یې نو له نیکه مرغه موږ همدغه اصل ته په کاتو سره چې په افغانستان کې د سیاست هم خصوصي ملکیت ګرځېدلی و نو پخوا تنظیمونه وو هغه تنظیمونه په سیاسي ګوندونو باندې واړول خو هغه معیارونه چې کوم حکومت ورته ټاکلي وو هغه دوی نه مراعت کول نو دوی به چې طبقي معمول پلار به یې مړ شو بیا به یې زوی و که زوی به یې بیا مړ شو بیا به یې د هغه لمسای وو یعنی تر اوسه پورې په شکل د میراثي پاتې شوي دي چې دوی نشي کولای چې د یوې سیالۍ په طرز کې دوی د خپل مشرتابه ته تغییر او بدلون ورکړي نو زموږ ګوند د کانګري په طرز کې چې کانګرا دایریږي هر څوک کولی شي چې ځان ونوموي هر څه چې رایه وګټله نو ما سره هم دوه کسو نورو ځنونه نومولي وو چې بیا زما رایه زیاته شوه ډېر ښه دا څومره ګټور دی او څومره شفافیت په کې ده څومره د یو حزب د پرمختګ لپاره مؤثر واقع کېږي چې یو رئیس د ټاکنو په اساس دوی ټاکي نو د خپله هر ګوند چې د ځان دپاره خپله اساسنامه لري اصول لري نو موږ نه یوازې چې رئیس د کانګري نه ووټ اخلي بلکې د پلټنې او څار کمیسیون چې کوم دی هغه یې هم اخلي نو د هغه قوت تقریبا د رئیس نه په دویمه رده کې دی کولی شي چې دوی په بعض حالاتو کې چې هغه ورته اساسنامې اجازه ورکړي دوی خپل رئیس هم وپلټي نو همداسې موږ مرکزی شورا چې کومه دی هغه هم به هم د کانګري نه رایه اخلي نشي کولی چې څوک عدلون بدلون پکې راولي او که یې راولي نو بیا به د پلینوم په طرز کې به ټیټ ارګنونه او د کانګري په طرز کې به د سر کسان به یې تغییر او تبدیل کړي بالکل ډاکټر صاحب ما تاسو ته وکتل په پښتنو کې بیا زموږ او ستاسو په ټولنه کې لونګۍ یو ډیر مشخص او ډیر چیک مقام لري جایګاه لري او ټول ورته ډیر په درنه سترګه ګوري مشران یې اکثر ډیر په سر کوي که نه مثلا جرګو خلک دي مرکو خلک تاسو یې په هکله څه وایي نو خپله لونګۍ دا د ابو هوا نه ته په کاتو سره لونګۍ رواج شوې ده پخوا به چې په دښتو کې کروانونه کېدل نو دوی به د لونګۍ وهله هغه لونګۍ به یې ټوله په سر باندې راتاووله چې دوی به سر د لمر او د یخ نه او د ګرمۍ نه دواړو نه محفوظ وه او علاوه کې دغه شمله به یې له خولې تاووله چې دوی د ګردونو نه محفوظ به یې نو بیا دا سنتي طریقه هم ده دا سنت او علاوه د سنت نه بیا ټول افغانان لونګۍ وایي خو بیا په خاص ډول پښتانه چې د لونګۍ سره بیا ځانګړی ارزښت ورکوي او بیا زموږ د لوی پکتیا خلک خو هغه د کچیرې لونګۍ د چا سره ولبوي ټیلې وایي یا پرزن په بد سترګ ورته وګوري دومره یوه درنده ناغه لري چې بیا به پرې کول هم اسان کار نه وي بله بالکل د همدې لپاره مې یادونه وکړه ځکه پښتانه ورته ډېره زیاته په درنه سترګه ګوري او ډېر ښه مقام لري او تاسو ماشاءالله ډېر ښایسته درسره ښکاري ډېره ښه مهربانه یې خدای مو عزت راځور ډاکټر صاحب ستاسو شخصي ځوان ته د دې پاک باندې راته وایي چې څومره زده کړې کړي چیرته م زده کړې کړي او بل اخرت کلم پای ته ورسولې څومره وخت کېږي چې اوس مصروف وایي په دې فعالیت کې زه نو په 1902 کال کې پخوانی شوروي اتحاد ته د زده کړو لپاره لاړم د په تیب رشته کې تیب ملي جوی مولې او په 1909 کال کې چې و کولای دربار ونی و ما په روسیا کې تیر کړم دغه نه بیا را پاره شوم او مسلک میچ دی هم ولدی و نسی و اطفال دی او مکتب هم چیرته خلاص که مکتب می لاس کلا په خپل دی ولسوالی چې سم کنه ولسوالی د پاک دی بابا په لیسا کې تکمیل کړل دوا کلمې په خوشحال بابا کې تکمیل کړل بعد غنه بهر تلړم د زده کړو د ماشوم تو کې سم راتو کې چې په ماشوم تو کې څنګه ماشوم تو هم تیر کړی نو
زنه خلق به زغرد نشي ویله دومره شوخ وم چې اوس د خپل خپلوان می ګوري هغه اول هم د خبرته کیوي چې د څنګه د غتر ورسید او د حد نه زیات شوخ وم شوخی خوند راکو خو کورته می جنجال نه جوړو د خپل امزولو په منځ کې جنجالونه خوند راکو یعنی بادا به شوخ بیا ډیر زیات خې زکه غړي زیرک یو د ماشوم فطرت داسې د شوخی یقینا د خپل کورنۍ پاک لراته وایسم کنه سیب داسې پښتنه بو کمپکت کې اکثر خلک دوه دونه کوي تاسو دونه کړی څونه را دونه لري نو زه خو یو ود لرم او تصمیم هم نه لرم چې بل ود ولرم او دغه سمرا می شپږ اولادونه دي ماشاءالله چې 3 میلیونه دي او 3 میزمن دي هغه په څه مصرف دي خب نو مشر زوی می او دوایم زوی می هغه دواړو فاکولټي خلاص کړی دي هغه په خپل شخصي کارو باندې اخته دي لونه می چې دي دوا لونه می هغه د حقوق په فاکولټا کې درس وای د دوا چې دي یو جله یو الک هغه په تر اوسه پورې خوندي کیږي ډیر ښه ماشاءالله خدای دې وساتي ډیر ښه غواړی چې هغه يم ستاسو لار تعقیب کړي او کنه په بیلا بیل نور باندې کارو کې نه زه تب کې معمول دوی چې کله د دې زده کړو لارې تعقیب ولا بیا نو ما نه مشوره وغوښتله ما او چې تب وې نو زه به زیات کومک در سره وکم خو نه دا مهمه نه ده چې ذاتمن تاسو تب وې بیا دوی د دوه یو میزو یو میورې ده هغه بیا اداره منیجمنت خوښ کړل دا بل د نور دوا چې یو آی ټی خوښ کړل خدیر ماشاءالله دا لونو می حقوق خوښ کړل هدف دا دی چې دوی هغه څه کې چې دوی نا وخت کولای شي بیا پراتلم کې کې او دوی دوی د پوهې زکاوت او کچوي غوسر زم راتړای ډیر ښه یعنی واقعا دغه نظر ډیر زیات مهم ته کوم څه څمکنای سي بلری دا چې خپل اولادونو ته باید د حق وار کوي چې خپل خپل ټاکنه وکي بیا د تحصیل ټاکنه ډیر زیاته مهمه ده په ځوان کې د ځوانانو لپاره څمکنای سي مسافرین کړی دا نو هغه وکاله می مسافری کړی دا چې په سبق می ویلو دغه نوريسته می بیا د لند وختو د فار کچیر تلاړو میاشت شل شپو ورځ د پر نور می نه د کړی په خپل وطن کې څنګه و سختي شی او مثلا یو چې تاسو لپاره ځنګړي و هغه چی په مسافری کې او مسافری نو په هغه وخت کې خو دومره د انسان د انسان د پر ډیر لوړ عزت وو بل خصوصا د محصولینو د لپاره هیڅ نه وستون ځنو فکر کوم چې ما و میاشتې تیری کړی دي د سپیز د ژوند د اسانتیاو له واجه او سبق کی ستونزې نه وي یعنی هیڅ کوم داسې شنو چې تاسو په غوښته خفاسو یا داسې کوم کم بود مې احساس کړی یلته سلامونه وړاندې کوم د پخلی مشکل به و در سره او او دا دا معمول زکه دا مونږ نشو کولای بله بله نو د امغه وخت د مسلې د وخت چې کوم خوړو زه وسم ډیر څه خپایم مونږ به چې دا په بډنی ډول سره خوړ تیارول نو الوغان به وړو وړو کړه هغه مو چپس چې د چپس پر کم سره مو واچول په دا کرنای مونږ ورته وایو یار کارا نو هغه تمبو بیا په سار باندې اگي ورچولې نو د یغو مزه زه فکر نه کوم چې بل شي کې وي خو یا به مونږ ته د لاس په بیل نو ستونزه وسره لرم خدا سیم نه دی بیا هر انسان چې کلا اړ شي بیا یا وای چې وګي دی زمری سره هم وای بله بله بالکل سم کنه چې دې پاک باندې راته وای چې کوم پښتنه وکم به ورسره لوق فیز او راکې دا چې کوم ولایت ته سفر کړې کوم ډیر خوښ دی لا تر اوسه لیدلې نه دي ځان دا مخ له ورسره د مینه بیا بیرته دوی را سره خبر ورسره ولر لیدونکو بیا مستړی مې په خیر اغلی خبرونه ته سم کنه سی بر سره د خبرونه کې د دوی خبرې ډېری خوږی دي او ډیر کوم مجلس لري لمغ سره که څنګه کنه سه ما پښتنه وکړه کوم ولادت تم سفر کړیو کوم خوخیږي نو زما د هیواد هر لوټه هر تیګه مې ډیره خوخه ده ځکه چې دا زما ګوتا سیګر ټټو بې دی
او د ساتنې د لپاره به سرخندنه کوه ته کایوا کتره وینه په وجود کې پاتې وي دفاع به ترې کوو. نو زه د مشرقي ته لاړ یم، کونړ ته لاړ یم، لغمان ته، همداسې خوست ته، پکتیا خو م خپله هغه دی، پکتیکا ته، غزنی ته. په کندهار کې یوازې یو د دوبۍ نه راتلم، یو ناسته مې کړې ده. هرات ته تللی یم، مزار، سمنګان، کندوز، دغه ولایتونه مې لیدلي دي. فکر وکړئ چې ټول یو شان دي. او کوم ولایت هم غواړئ ووینئ خو لا تراوسه هم نه دی لیدلی؟ زه غواړم چې بامیان وګورم، ځکه ما هغه نه دی لیدلی. لوی کندهار وګورم چې زموږ د امپراتورانو ټاټوبی و. بالکل. او غواړم چې خرقه شریفې ته لاړ شم، مالته، او د لوی احمد شاه بابا مزار ته یو لاړ شم. ډېر ښه، ماشاءالله. یعنی دغه ولایتونه چې تاسو یادونه وکړه، واقعا هغه ولایتونه دي چې ټول افغانستان ډېر ګران ده، خوږ ده، غواړو چې هرې سیمې ته هر څوک لاړ شي. خو زما هم دغه ولایتونه ورسره ډېره زیاته مینه ده، خصوص کندهار سره. څوکنۍ صاحب، په پکتیا، پکتیکا ولایت کې او په جنوبي ولایتونو کې، په کل کې خلک موږ ته خبرونې ته اکثر وخت پیغامونه بلیږل، او دوی به د هلته له جیګولوار نه ډېر زیات سره ټکاوه. فکر کوم دا ستونزه اوس به شاید هلته هیڅ څه نه څه. تاسو یې لپاره کوم فعالیت کړی؟ نو جیګولوار خو رښتونې سره زموږ د ځوانانو د ملا ماتولو حیثیت لري، او له بده مرغه ځکه موږ زیات ځوانان نه شي کولای چې په خپل وخت واده وکړي، چون زه بیا تخصص په ولادي او نسایي کې لرم. بالکل. کچیر ځوانان، یعنی پیغله په تلسو کې او الک په 15 کالو کې واده وکړي، دا یې بهترین وخت ده چې هغه نه بیا کومه ثمره چې راځي هغه به بیا ډیر پیاوړی وي، او په دا وخت کې هغه د وجود هورموني سیستم چې کوم دی ډیر فعال وي. نو راغله دی دا بلخصن ځوانه طبقه ډیر کوخه کوي چې دغه زړو رواجونو ته ماتې ورکي، او چې زه ډیر پلوی يم. از موږ په خوست کې ځوانانو وکولې شول چې د مشران قانی کې بل اخره چې د جرګې په ترڅ کې هغه دی ولوري او حد معلوم کړو. نو موږ خپل د ګوند مداسي او برنامه و تحولات راغلل، بدلونونه پای په وار په وار، کورونا شو، بیا سیاسي او وختون راغلو منسته. بالکل. موږ هم داسې یو برنامه لرل چې موږ د ډلیز ودونه رواج کو چې هغه کې د ځوانانو د پاره موږ یو څه وکړل شو. نو بل مسله دا ده چې دلته په ډیرای وخت کې موږ طرف ته پیسې په اخلي، خو اوس عمر بیا دومره د اړتیا وړ اسباب ورته پاخلی چې هغوی دوی لس کاله بیا بل شته اړتیا نه لري، هغه اسباب ورته پاخلی. بله، یعنی بیا دا داسې مسله ده څمکنۍ صاحب چې هغه اسباب هم دومره فکر نه کوم ښه به یې اخیستلې دومره ډېر څه. یعنی دوی بیا په آینده کې اوس خو ځوانان هم داسې عادت لري، مثلا هر شی چې اخلي له هغه نه بهتر تر ای دوه درې ورځې وروسته بیا ټول هغه ته تمایل پیدا کړي، یعنی هغه باید ولرم. نو فکر کوم د هغه ډېرو وسایلو په اخیستو سره چې د یو هلک د کورنۍ تاسو یادونه وکړه، ملای ورباندې ماتې کېده چې ډېر زیات فشار ورباندې راځي، د دې شیانو له اخیستو نه بهتر دا ده چې د هغوی لږ څه لاسنیوی وسي، د هغوی سره مرات وسي، هغه د ولور چې د هغه زه فکر کوم بهتر دا ده چې بیخي له منځه لاړ شي، ځکه حرام دي د ولور پیسې اخیستل. یو مهر چې پرداخت کوي دوی د جلۍ لپاره دا ډېره غټه خبره ده، او ډېره مهم هم ده، ضروري هم ده چې باید ادای کړي. راځو دې مسلې ته څمکنۍ صاحب، چې ستاسو په ولایت کې، ستاسو په ولسوالۍ کې څه ډېر خاص دي، څه ډېر ځانګړي دي په رواجونو کې راته وایي نسبت نورو ولایتو ته؟ نو زمو خو تر ټولو مهمه دا ده چې هغه کومې دي لوی اختر او د کوچني اختر په مراسمو کې خلک ډیره ښه تیارای نسی، ځکه دا زموږ مذهبي ورځ دي، او په څنګ کې بیا خلک د نوروز په د نوي کال په کې هم ډیر امکانات برابروي. د دې نه سیوا زموږ په پخوال البته دود وو چې د نیزه به ویلې کېده، د ټوپک نخې به وشتلې کېده، او بیا د موږ په منطقه کې بل خصوصا
د لباس مو چې د تا په شان سره لباس اغوندي یعنی لوی کمیس ته او ډیر ښکلی جوړوي ټول دا سینه دی او بل دی موږ د خپل ولسوالي چې د په دا کې تر دا اوسه پورې څوار لزره جنکیانې په درس باندې بوختی دي او علاوه د دینه موږ بیا ملي خواړه چې کوم دي د هغې منطقې پورې متعلق دي دلته ډنډه کای ورته موږ غاټي وریجي ورته وایو چې هغه ډېرې ښې پخو او د موږ د منطقې وریجي چې دي هغه ډېرې باکیفیته دي ډېرې ښې پخوي او ډېر خوند هم کوي. تاسو څنګه ډنډه کای څومره وخت وروسته یو وارې زړه ورته کېږي چې باید په کور کې تیار کړو تیاروي؟ نو طب کې معمول مونږ هفته کې یو وارې خورو. هفته کې یو وارې اطمان یعنی باید دا خورو ځکه چې ما ډېر زړه ورته کېږي او نورې ډېر په طبیعت خوري هغه د دې په خاطر چې هغه هلته د خوراکې بیا په ډله ییز ډول دی یعنی په یوه لوی شي کې اچوي خوري او بیا څو نفر ورباندې راټولېږي څو نفره پرې راټولېږي نو دا تر ټولو د اتفاق او اتحاد یوه نښه ده. کلتور د همداسې د پښتنو هم دی چې خوړو کې ډېر خوند وي هغه نسبت هغه خوړو ته چې یو نفر لایده لایده ځان ته خواړه تیاروي کسان د زیر غوړ نه شي خوړلی که نه چې عادت نه وي هغه د بیا ګنګسوي ستاسو به عادت وي ورسره. زه خو که رښتیا درته ووایم د زیر غوړي مې دومره زیات خوړلي دي ځین چې بل چا به دومره نه وي خوړلي ځکه خو هغهلته موږ دغه علاقه ارازیم هم داسې غرییزه ده په هغه کې چې کله څومره ته زیات تحرکات کوي هغومره زیاته انرژي مصرفیږي او دا د انرژۍ د تولید یوه ښه منبع ده. نو په یوه ورځ یو چا کره د خور کره مې میلمه وم دوه ورځې مې دا غوړي ونه خوړل نو چې کور ته راغلم ادې د خدای ما وبخي سره د ټولو نو هغې ته مې ویم دا زه غوړي شته نو هغې د غوړیو شی نه راته وی چې ته یې وګوره که په کې وي هغه کې نه وو بالاخره دا ټیم غوړي راوړي وو ساری پرې کړی وو هغه اواز مې اوس هم په د غوږو کې ده چې راپورته مې کړو نو هغه نه وي په لاس باندې مې شروع په وکړه یاره یو کیلو به مې خوړلي وي نو بعد له هغه نه مې پوه شوم چې ما وجود تغذیه شو بالاخره د باندې ووتم. یعنی دومره ډېر غوړو سره علاقه لرئ اوس څنګه اوس هم همغومره ډېرې خورئ؟ اوس خو کم خورم خو خورمې ادب دا دی چې د انرژۍ د تولید دوې منبع دي په وجود کې یو خواږه دي او یو غوړ دي نو زه بیا خپله ورزش نه پرېږدم متواتر ورزش کوم خواړه ډېر منظم انداز سره خورم ډېر غوړ نه وي مالګه پکې تقریبا نه وي بوره نه خورم هغې په یوازې اصل خورم شات هغه د ورځې یوه کاشوغه زپه نه نو زما د وجود هر برخه ماته دا اطمینان راکوي چې موږ سالم حالت کې یعنی تاسو ټول خواړه نو خلاصه چې خوري د خوست هماغه طبیعي خواړه دي هغه که شات دي که غوړي دي که هر څه دي نو دغه څه دي. یو څو وخت مخکې د پروګرام کې زموږ یو دوست راغلی و هغه د ډنډکی جوړ کړی و دا زه غوړي سره کړل نو ډېری کسان چې دلته وخوړل زه یې ګنګس کړم هلته ډېر کم یې وخوړل ا د څو چې عادت نه په خوړو بیا سخت دی نه خوړلای بالکل تاسو کوي ورمن و هم دا سیدې چې دوی د زکه دوی هغه مصرف کم دی. بله بله نو زکه دلته خلک خارج باندې کې د ترانسپورت ډیر استعمالي کې خلک په فون نه ځي نو بیا کولسترول لوړیږي. بله نو خوشبختانه د کولسترول د علاج لپاره اوس خاغله حاجی محمد الکوزای چې د کورونا دوای جوړ کړی دا هغه هم د کولسترول د شکر د منځوړلو لپاره ادویه جوړه کړې ده چې په متواتر ډول خلک ورته راځي مرکزی دفتر ته نو هغه هلته دغه یو داسې تعجب خبره ده چې څنګه په نیم ساعت کې د کولسترول لیول د 200 نه 150 ته راټیټیږي. بلکل نو که چیرې دغه ته څوک لاسرسی نه لري کولی شي چې دوی په ورځ کې یعنی یو 15 کیلومتره که په اته په یوه سالون کې مې وګرځي مشکل نه ده هغه مشکل رفع کوي. مشکل هدف دا ده چې دوی باید وګرځي یعنی دوی باید وګرځي او فزیکي کار وکړي چې انرژي مصرف شي. بالکل څمکنی صاحب طب برخه کې هم فعالیت لرې او که نه اوس هم پرېښی ده؟ کله چې رافارغ شوم په هغه کال ډېر خونړی کال و د ننګرهار جګړه وه روسانو وتلي وو
نو په هغه وخت کې اړتیا ډیره و. بیا موږ په هیستي ډاکټر سرباز د 200 بستریز روغتون د پولیسو ته ورکړو. په هغه کې مو متواتر ډول درې کاله کار وکړ په جراحي اورتوپیدی کې او په بیړنیو حالاتو کې طبي مرستې. نو بعد له هغه نه بیا د ډاکټر صاحب نجیب حکومت چې سکوت وکړو بیا موږ وطن ته لاړو. له بعده مرغه چې هلته دعوې لانجې زیاتې شوې او د کور کارونه زیات وو، پلار مې سپینګیری وو، نو همداسې د نورو ورونه مې وو، مسایل زیات شو را باندې او رانه پات شولو. په فعلي شرایطو کې څمکنی صاحب ملت ته ستاسو پیغام شي؟ په فعلي شرایطو کې موږ درې څلوېښت کاله بعد موږ یو مرکزي مستحکم حکومت ترلاسه کړی دی. دا تبعیض به نه کوو چې دا د طالبانو اسلامي تحریک رامنځته کړی دی. فکر به وکړو چې طالبانو په ټاکنو کې دا پوست وګټلو. نو اوس مهمه دا ده هیوادوالو ته چې راځئ چې موږ ډېر هر څه تجربه کړل، چپي مو کړل، د مجاهدینو دوره مو کړه، تجربه کړه، بیا طالبان راغلل، بیا وروسته شل کله یو حکومت راغلو، هغه د غربیانو پر مټ باندې ولاړ حکومت و. اوس دغه خپل سوچه افغاني حکومت مو چې راغلی دی د دغه تر شا ودرېږو. بالکل، حمایت باید وستي، باید خلک ورسره ودرېږي. یو حمایت یو 15 کاله به موږ دوی ته وخت ورکو، ځکه اوس ځکه دا وخت موږ ورکوو چې موږ خبرې کې د اخبارات ډېره مننه خیر اوسې خدای مو زاد کړ. نو موږ ځوان نسل چې دی هغه اوس ډېر پوهېدلی دی، ځکه موږ د یوې محاسبې له مخې چې په دې شلو کالو کې که موږ فرض کړو د 400,000 موږ محصلین د پوهنتونونه انسټیټیوټونه فارغ کړي وي، همداسې مو د مدارسو نه هم 400,000 فارغ کړي وي. نو دا چې سره را جمع کړو په هغه کې ضرب کړو په شلو کې تقریبا 14 میلیونه راځو. نو زموږ نوی نسل ټول پوه دی په دې باندې چې څه کېږي. هغوی مبارزه زده ده او تاسې وګورئ، زه خو د تیر امارت هم شاهد یم، په هغه کې ما رسمن دوی سره دنده درلودله. نو د هغه وخت کړنې د دوی او اوس کړنې دا د اسمان د ځمکې تفاوت ده. اوس دوی ډیر باور په پرمختګ لري، په علم لري، په جوړښت لري، د اورېدو قابلیت زیات کړی ده. هر هغه څه چې ټولنه یې غواړي دوی کوشش کوي چې ځونه ورسره عیار کړي، موږ به هم کومک ورسره وکړو، دوی به عیار کړو. ډېره مننه څمکنی صاحب چې راغلئ خپرونې ته. کور خدای مو عزت کړه. لیدونکو له تاسو نه مننه چې زموږ خپرونه ګورئ. د مخ له وروسته لدمې بېرته راګرځو. لیدونکو بیا هم ستړي مسئ، په خیر راغلئ خپرونې ته. راسره په سټوډیو کې یو ډېر تکړه ځوان او ډېر ښه دروند شخصیت، عزیز احمد، خطاط، نقاش، ورزشکار او هم چنان یو محصل راسره ده په خپرونه کې. ستړي مسئ، په خیر راغلئ خپرونې ته. مننه، خیر اوسې. سلامونه او نیکې هیلې تاسې ته، ډېره مننه. مار تلویزیون ټولو کارکوونکو ته، همدارنګه د لمر مخام خبرونه طریقې چې کوم لیدونکي موږ ویني، هغو ټولو ته سلامونه ونه کېږي. ډېره مننه، خیر اوسې. کور ودان عزیز احمد، راځه پیل کې له دې نه راته ووایه چې خطاطې، نقاشې، ورزشکارې، محصلې، همزمانه درې واړه څنګه مخ ته وړي، څومره ورسره راحت یې؟ نو زه خپله اول به د نقاشۍ او خطاطۍ نه شروع وکړم. صحیح دا چې په لومړیو کې ما خپله کوم استاد ته نه یم تللی، دروسه پورې کوم ښوونیز مرکز کې مې خطاطي او نقاشي نه ده زده کړې. دا چې د مکتب د دورې نه مې رسامي او نقاشي او خطاطي دغه شیان کول، او یو ځای ته مې ځان پکې رسولی دی، او وروسته مې د تحریر رسامي هم شروع کړې ده. او بل ورزش خو طبعا د هر چا لپاره لازمي دی چې باید ورزش وکړي. د هر ځوان ورزش وکړي په جامعه کې، ځکه چې هغه د صحت لپاره ډېر ښه دی. د پانتون تر څنګ پورې ورزش هم کوم. ډېر ښه، ماشاءالله. او ورزش کې به کومه رشته مخته وړې؟ ورزش کې تقریبا درې کاله مې مویتا رشته کار کړی ده، او اوس فعلاً ام ام ای ته تللی یم، آزاده مبارزه ته. ښه، ډېر ښه. ډېر زیات مینهوال لري که نه؟ ډېر ځوانان هلکان دغه رشتې سره ډېره زیاته مینه لري. باید یادونه وکړم چې دوی د غزني ولایت نه راغلي تر دې ځایه پورې، او ډېره مننه هم چې راغلی له غزني تر دې ځایه پورې. هلته څنګه د ځوانانو علاقه له ورزش سره؟ نو طبعا چې ځوانان په هر ولایت کې کوي، نه تنها په غزني کې، زیات علاقه له ورزش سره لري. او په غزني کې هم زیات ځوانان، اکثره ځوانان ورزش کوي. سهارنۍ منډه زیات عادت لري، سهار مهال دې منډې ته پاره ځي. بله، غزني کې تاسو هلته مصروف خپل درس مخته وړئ، کله ناکله خامخا د چکر لپاره ځئ، تفریح لپاره.
غزنی داسې کومه منطقې د چکر لپاره ډېر هي مساید دي؟ نو په غزنی کې کوم چې ډېر په تفریح پارکونه نشته دي، خو بیا هم هلته موږ خپله د محصلین چې زیاتره دي کوم صنایع پارک ورته وایي، او د سلطان محمود غزنوي زیارت ته هغلته ځو، او همدارنګه خواجه بلغار یو بل زیارت ته چې هغلته هم زیات محصلین د چکر لپاره ځي. ډېر ښه، ماشاءالله. رازو احمد عزیزه، په دې چې نقاشي هم کوي او خطاطي هم کوي، په دې مثلا خو مسله مې بیا د دې تر څنګ ورزش کارم، کوم یو ډېر درته خوند درکوي، کوم یو ډېر په شوق ترسره کوي؟ نو زه خپله د ټولو سره ډېره علاقه لرم، خو اوس فعلا دا چې مسلک مې اقتصاد پوهنځی ده او پوهنتون محصل وایم، هغو سره ډېر زحمت هم پکې باسم او ډېره علاقه هم لرم. ډېر ښه. او د خپل نقاشۍ په هکله باندې راته ووایه، داسې څنګه تصاویر دې نقاشي کړي؟ غواړم دا پوښتنه وکړم، سیا تاسو چیرې نقاشي کوي، او یا که طبیعت یا که دواړه؟ دواړه نقاشي کوم. په لومړیو کې ما دا چې کوم مخکې مې یادونه وکړه، ښوونیز مرکز ته نه یم تللی، ځان سره مې د یعنی بیروح شیان زیات رسمي کول، مثلا ګیلاس او داسې نور شیان چې په اسانۍ رسم کړل شي او سکیچ اسانه وي، هغوی هم رسمي کړي. وروسته له هغې نه بیا ما چهرې هم رسمي کړي دي، لکه د غزنی پوهنتون اقتصاد پوهنځي ښاغلی رئیس پوهنیار عطاالله جواد، او همدارنګه نور ځینې دوستان چې داسې کم کم دي، هغوی په فرمایش باندې رسمي کړي دي. ښه، ډېر ښه، څومره ښه. بیا داسې څه شی دي چې ته یې خپله نقاشي کوې له هغه نه ډېر زیات خوند اخلي؟ داسې مثلا هغه کوم یو خستګي چې په وجود کې د انساني هغه خستګي دي ورباندې رفع کېږي؟ بالکل. نو زه خپله د بوس پلن چهره رسامي نه ډېر خوند اخلم، چې کله چهره رسامي کومه ډېر خوند راکوي، او په شوق باندې علاقه باندې هغه رسامي کوم. ښه، ډېر ښه. شیر احمد، بله، اجازه وی زم تاسو سره غلاست ویم، ستړی مشی وروره، خیر اغلی. هلته په ساس پولیت کې ډیر زیارتونه دي چې خلک راځي، هلته نږدې لیدنه کوي. بالکل. کېدای شي د څو زیارتونو نوم نو واخلي؟ خو د غزنی زیارتونه خو ډیر مشهور دي. غزنی کې خو زیارتونه زیات دي، خو مخکې مې یادونه وکړله چې د خواجه بلغار زیارت زیات مشهور دی، زیات ورته راځي، او همدارنګه هلته د سلطان محمود غزنوي او د حکیم سنایي او دغه ته زیات خلک راځي. ناروغان راځي دی وزه کنه؟ او ناروغان راځي، هغه ځینې مثلا خلک وایي یا روحي تکلیف دی، یا مرګي ورته وایي، یا نور ته، یا پلجي تکلیفونه وي. بالکل، دغوی ټول. خو ډېر ښه ده، په کول کې لیدنه له داسې پخواني دي کنه، ډېر زیات قدامات لري. دا هر څه که څوک ورسې د دې لپاره چې وي ګوري، ځکه مشهور ځایونه دي د افغانستان، بیا د غزنی ولایت، ځکه غزنی ولایت ډېر تاریخي ولایت ده، علاوه په دې چې زیارتونه پکې دي، نور ډېر ښه تاریخي آثار پکې شته دي چې ورسې ټول کولی شي، ورسې وي ګوري، له نږدې نه ډېره ښه ده، ډېر ښه ولایت ده. هوا اوس هلته څنګه وه؟ هوا فعلاً په غزنی کې بیخي ښه ده، او د نوي حکومت په رامنځته کېدلو سره واقعاً زه چې غزنی ته اول ځل لپاره لاړم، ډېر خوشحاله شولم، ځکه چې هلته کوم مثلا دغه کراچۍ ونان چې دي د سرکو په غاړه باندې، هغوی ټول جمع شوي وو، یو مجهز نظام ځای ورته جوړ شوی دی، او همدارنګه مثلا نور ډېر پاک و صفا و، ښاروالۍ ډېره فعاله وه. ډېر ښه. د دې پاک له باندې راته وایه احمده، چې په غزنی ولایت کې په کول کې په افغانستان کې پوهنتونونه شروع شول، دولتي ټول محصلین ډېر زیات ورته خوشحاله ول، په غزنی کې څنګه نجونې موس ورتلی سي پوهنتونونو کې درس وایي، درسي او که نه کچه څومره ده؟ بالکل. اوس که څه هم چې خامخا د یعنی د یو اقتصادي بحران او یو انقلاب ورته ویلی شي رامنځته شول، نو خامخا به محصلین یو څه شمېره کمه شوي، خصوصا د ناسته طبقې، خو محصلین ډېر خوشحاله دي، او زه خپله ډېر راضي یم. تر مخه مو درسونه لا ډېر ښه شوي دي، ډېر فشار په استادانو دی، منظم دي، او په خپل وخت باندې ښه درسونه په مخ روان دي. ډېر ښه. د سهولتونو یادونه مو کړه، چې ماشاءالله ډېر ښه سهولتونه ایجاد شوي دي د محصلینو لپاره، ډېر ښه خبر ده. کمبودیانې څه شي دي؟ پیلن د غزنی په پوهنتون کې په خپله چې دی کمبودۍ دا دي چې هغلته د غزنی پوهنتون د محیط چې دی زیات کار نه دی ورته شوی، یعنی که څه هم چې بودجه زما په نظر چې هر کال به هغلته ورته جدا کیږي او تصویبیږي به، مګر تر اوسه پورې کوم خاص کار نه دی شوی. لیلیه هم جوړه شوې ده، ولی محصلینو په اختیار کې نه ده ورکړې. ډېر ښه. خواړه څنګه تیاروي؟ تاسو چې هلته درس وایي، مصروفه یې، بیا کوم خواړه ډېر تیاروي، څوک یې تیاروي؟ نو دا خو موږ ټول محصلین چې دي په ګډه سره مثلا د نوبت سیستم په مخ بیایي، او هلته په اتاق کې موږ دغه سیستم په اتاقونه چې څوک لري، هغوی مثلا په اتاق کې په نوبت باندې دیګ پخوي،
او د بازار نشار شي متازه خوښ شي هغه راوړو ښه ډیر ښه ډیر ښه په خپل خبرو کې یادونه وکړه یو خبر ته ډیر خوشاله کوم هغه دا چې تاسو یادونه وکړه استادان ډیر ښه درس ورکوي اوس دا ویل لا درسونه یعنی جدي سوي دي نسبت په خواته او د شاګردانو کچا هم ډیره ښه ده راځي خپل درسو ته ډیر د خوشحالۍ خبره ده ډیره ښه خبر ده اولادینه د خوشحالۍ خبر لا ده چې رحمت خوړم ته تاسو ته رحمت خوړو خواندم کولای سم وی ګوره مقایسه کوي نسبت خو خوړو ته تاسو یې تیاروي په دغه کې خپل اتاق اتاق مبني ولای خامخاله ده څنګه ده بالکل نو پرستجان خواله خدا سي دي چې موږ تاسو همیشه هر ورځ تیارو دي نه از موږ تاسو مل مارته نه خوان ده له خبر داوي چې کوشش وکړو چې ښه شی تیار کو نو وګورو چې څنګه نه خوان دي مخکې خو ډاکټر صاحب ویل چې ښه دي تیار کړ او ډاکټر صاحب خو دي خواله خوښ کړ چې دوی په اړه څه وایي ډیر مننه وکړه ډیر خوندور خواله دي مخکې مې تاسو دغه ملمر مخام خپرونه ډېره تعقیب کړې ده او د به چې کله زه د اشپزۍ سره ډېره مینه لرم په خپله چې اشپزي وکړم نو د به چې دې کله پخولو هلته به مې په تلویزیون کې لیدله واقعا زه ډېر داسې خوشحاله کېدلم داسې ښه خوند به راکولو خوند به مې ته اخیستې ده د اشپزۍ نه او ماشاءالله ډېر خوندور خوړل ډېره مننه ستاسو پیغام څه ده زما پیغام په عموم کې اکثره محصلینو ته البته خصوصا ذکر زه خپل محصلی ما دا د اچ دی خپل درسونه خطا کیپ کړی او پرانګیزه اوسی او په شاو کپاله کا باندې خپل درسونه په مخ بوزي او خپل درسونه کې کوشش او زیار وباسي ترڅو د افغانستان یو روښانه آینده ولري ډیره مننه کور ودان چې راغلی خبرونه تاسو نه مننه چې موږ ته په خپل برنامه کې وخت راکړو ډیر زیاته لیدونکو تاسو نه مننه چې موږ خبرونه ګورئ د مخ لپاره تر ګرځو لیدونکو بیا مستری مسته په خیر اغلی خبرونه تا او کور مدان دا چیز مکه خبرونه ګوري سی سلامات سی ډیره مننه زم تاسو لیدونکو ما دا اوس تاسو لیدونکو ستل مشه ما تا کتل ما ته دی ویلی نو تا ته می ویلی ټول لیدونکو ته می ویلی یا سید خیر سی مننه خیر او تا نن ډیره مننه شي رحمت یو خبر درته وکم تا تم لیدونکو تم خدا ته په بلخ ولایت کې د انجونو او د میرمنو لپاره یو خیاط خانه دی جوړ کړی د خپل ځان لپاره چې دا ډیر ښه او نیک اقدام دی چې دوی تر سره کړی دی د خپل ځان لپاره د خپل کورنۍ د اقتصاد لپاره چې دوی کولای شي په پښو ودرې کې حلاله روزي کولای شي له دې لارې نه پیدا کی او د خپل کورنۍ کې کوم کسان چې دوی هغه همیش دوی ته یعنی د دوی د کورنۍ مسؤول و یا داسې د کورنۍ رهبرانو د غوی سره اوګه په اوګه کار کوي زحمت وباسي او د کور په اقتصاد کې مهمه ونډه لري څلوېښت نفره د دوی تعداد ده چې لس نفره یې استادان دي او دیرش نفر نور هغه زده کوونکي دي چې دوی سره ګډ کار کوي او دغه لس نفره چې ځای د خیاطۍ له هغوی نه په زده کړه باندې بوخت دي او همداسې هغه توکي چې ضرور دي او په بازار کې ډېر ښه مینه وال لري هغه توکي دوی جوړوي چې کالي دي البته کمیسونه دي دوی جوړوي بیا بازار ته وړاندې کوي له دې لارې نه دوی ډېر یو ښه عاید لاسته راوړي او ډېرې زیاتې خوشحاله وي دوی اکثر دا خبره کولی چې اوس کولای شي د دې خیاطۍ په جوړېدو سره هغه مشکلات چې دوی درلودل اقتصادي هغه کولای شي حل کړي د خپل ځان لپاره د خپل کورنۍ اولادو لپاره دوی کولای شي چې څه نا څه یعنی پیسې پیدا کړي داسې د هغوی مشکلات رفع کړي څومره ښه کار شوی شیر احمد بالکل لکه یو دوه میاشتې مخکې یوه نمبایي جوړ شوې وه چې هلته چپاتي ډوډۍ به خرڅېدل او تقریبا شپېته ښځې لکه چې هلته په کار باندې بخوي هغه هم وویل چې زه به دا نور هم کارمندان به زه ونیسم او دغه ډوډۍ چې د وایي ډېر خلک خوښوي او ډېر ته ډېر علاقمند لري خلک یې وړي که نه دا ډېر ښه څنګه نن لکه د تاسو تصویرونه ولیدل چې زمونږ خویندو لګیا ول خیاطي خپل کړه خپل کار باندې بوختول نو دا ډیر یو ښه کار دی چې زمونږ خورګان ته او خویندو ته زمينه کار مساعدي یو غوډو نه لري کاریګر په کور کې هغه د پاره ډیر د خدای فرشجاني د دې کله د دې د پرمغه دا نشر کو تر سوچ تاسو هم وینه یا مایندې خویندې چې په کورونو کې دی یو تل همیشه وخت کار کړی دی دغه د خیاطۍ برخه کې ورو د خیره دا کارونه بستا سو هم خوشی او خلک بلګ لګ پیسې لا سره وړي برته بستا سو کارونه خوشی تاسو به خیاطۍ غنی بالکل او دا به څو ګټې لري او دا چې تر ټولو لوی خواله د دې میرمنو لپاره دا چې دوی
خپل کورنۍ اقتصادي مشکلات ور باندې حل کوي، بل داسې دوی یو بل سره ارتباط جوړوي. ارتباطات ډېر زیات مهم دي په ژوند کې، په ټولنیز ژوند کې ارتباطات ډېر زیات مهم دي چې دوی کولی شي یو بل سره اړیکه ولري، یعنې دا د دوی لپاره ډېره ښه ده. بل کولی دا ده چې دوی مصروفه دي، مثلا موږ او تاسو په اخرو کې شاهدانو اکثر خلک دې لپاره چې خپل وظیفې له لاسه ورکړې وي، حتی په ژور خفګان باندې اخته سوي وو، د دې لپاره چې د دوی ذهن مصروفه ساتي، د دوی هغه وخت ډېر ښه تېرېږي، یعنې له ناروغۍ نه هم دوی کولی شي خپل ځانونه ور باندې وژغوري. ډېرې زیاتې ګټې لري، مصروفیات په کل کې ډېر ښه ده. بیا د میرمنو لپاره خو بیخي په افغانستان کې ځکه د دوی د پرمختګ جوګه کېږي، او په افغانستان کې بیا په داسې هېواد کې چې ډېر مهم ده د میرمنو فعالیت دلته، ځکه هر طبعاً په هره ټولنه کې یوه ټولنه له نارینه او ښځینه نه جوړه ده، نو د دواړو فعالیت هم په کې ډېر زیات حتمي او ضروري ده. متاسفانه بیا بل خبر دا و چې رحمده چې پاکستان کې یو انسان خپل لور و مرمۍ وشتلی، وړه نوې زیږیدلې ماشومه و مرمۍ. یو انسان مو وایې، یو حیوان وایې، و نو دې ته نس کولای د انسان خطاب هاته وکړو، ذکر دی لپاره چې ولې د په کور کې جلی زیږیدلې ده. د راجیږي یو تنکای ماشوم چې هغه نوای زیږیدلې ده، یو څو ورځې به شاید هغه د پیدا کېدو وتلی وي، چې بیا دا راجیږي و مرمۍ هغه ولي او هغه له منځه وړي. یعنی څنګه نفس منی چې خپل اولاد، علاوه په دې چې هغه خو یو انسان و یو ماشوم، خو د خپل اولادو ته دا وژنې، هغه هم بېګناه. یعنې دا ډېره سخته ده او ډېر یو ناوړه عمل یې ترسره کړی ده. داسې کسان هم شته دي بیا په ځینو ټولنو کې د کره د ځمکې کې چې انسانان تر دې دمه ژوند کوي، دغه به دویمه پیښه وه د دې ماشوم چې شوې ده. لکه چې داسې مخکې یو ځلې دا پیښه شوې وه په لغمان ولایت کې، چې یو ماشوم داسې په قتل رسېدلی و، ډېر اتش کېدلی و. نو اوس دا ماشوم داسې کار پې وشو، خو داسې دی چې دغه انسانان باید ډېر سخته جزا دوی ته ورکول شي، تر څو راتلونکو کې هغه کسان چې خدای مکه خدای مکه داسې کسان به نور نه وي، زه فکر نه کوم کویم خامخا په لکه کې یو بکوي داسې انسانانو دپاره یو عبرت شي، او داسې جزا ورته ورکړي چې د غو د هیڅ کله هېره نه شي. بلکل، ځکه داسې ماشوم چې هغه الله تعالی په دنیا پیدا کړی، دوه ورځې یا درې ورځې، یو ساعت دوه ساعته، او ته هغه مرمۍ چې په شپږ و مرمۍ ته هغه ماشوم ولید، ته د خدای نه څنګه نه هېرېدې چې په هغه د ماشه کش کړې، ته د خدای نه وېرېږه چې ته دا خلک خو زه حتماً بې ایمانه دي، دوی ایمان نه لري، او که دوی د ایمان درلودلو باید په هغه رحم کړی وای، لږ احساساتي شوم وای. نه هیله کوم، یعنې هر څوک چې د دې خبر په اورېدو سره احساساتي کېږي، ځکه یعنې شیر احمد دا یو ډېر یو وجدان نه سي منلی، که نه سي یو څوک دی یو تنکی ماشوم، یو ماشوم چې ګناه نه لري، هغه مور به یې څه تېر شوي وي، مور نه هم میاشتې دی په مشکلاتو سره پیدا شوې، به یې موږ تاسو ډېرې اقتصادي ستونزې لرو، مشکل لرو. او بیا دا جلۍ او هلک، دا خو د یو شخص په لاس کې نه دی، دا خو د الله تعالی په لاس کې دی چې چاته لور چاته زوی ورکوي. نو یو سړی و د دې دولس لورګانې وي، چا ورته وویل زه خدای د یو لور زوی درکړي د خیر سره چې ستا په درد لګي، وایي خدای د داسې زوی راکړي چې هغه په تربیه او په علم باندې او رسیدلی سړی یو څوک په عذاب تېرې نه شي. زه اتمن وایي الله لایق نه یم لیدلی که ماته زوی خدای راکړي، شاید هغه ظالمه وي، شاید څوک وزوري، شاید زه ورسره وزورېږم. دغه فرښتې چې خدای ماته دولس زره راکړي، د دې الله شکر همیشه وخت ادا کوم. ته فکر وکړه یو چا کله دولس لورګانې وي، هغه شکر ایسته، او تا کله دا لومړنی ماشوم و او ته بې کبره دا دې په قتل سوالی. بالکل، یعنې دا شکر باید انسان ادا کړي په هر حال کې. ځینې کسان دي، موږ او تاسو په خپل ټولنو کې داسې کسان لرو چې هغوی اولاد نه لري، یعنې په زرګونه پیسې مصرفوي، څومره زحمت یې په ځان اخیستی، داسې دوی صرف غواړي یو ماشوم ولري، یعنې فرق نه کوي ورته که هلک که نجلۍ سرګردانه یې ورپسې. تاسو ته ځینې کسان چې داسې استثناء پیدا کېږي په ځینې ټولنو کې، الله تعالی دا رحمت او دا نعمت په تاسې باندې لوری چې درته اولاد درکړي، او تاسې بیا په داسې شکل سره که چېرته دوی له منځه وړي. دا ډېر کم کسان دي چې داسې پیدا کېږي په ځینو ټولنو کې، خو خدای دې د داسې کسانو نوم حتی رنګ له ټولنو له هرې ټولنې چې په هر هېواد کې چې ورک کړي. بلکل فرشته جانې، دا خواړه چې ما تیار کړي دي که ډېر کم غوړي کارول شوي دي، ځکه چې کړایګانې زیاتره په غوړ کې ډېر غوښې سره کېږي، آماده کېږي. او هغه کسان چې کلکه غوښه نه شي خوړلی، لکه نن چې موږ ویل چې دا مخکې د مخکې یو لږ زره وی شوی، بیا ډېر ښه راځي، خوندوره راځي،
نو تاسو رنگینه خوند ډیر خدای ما مخکې هم لګزره خوړل زدانه وایم چې ما خپل د خوړ تیار کړی خوند به کوي او الومر تاسو په همدغه ډول باندې چې لکه نمرې زل ماته ستای دا نو کړل ته خوړو په برخه کې نو کله کله خوړو باید موږ تاسو په کور کې مختلف خوړ تیار کو لکه هر وخت شوروا خنه وي کله مثلا واخه ترکاری سره کله تر واخه په خکو دا ډیر خي بالکل ډیر ښه دا په ځنګړي لکه په جلا طریقې سره په خپل کورونه کې تیار کوي احساس لپاره مې یو نه وختي کورونه ته مې یو نه خوړه تیار کوي او مننه کوم لدی چې زما خبرونه مو کاته تر بیا چې تاسو خدمت حاضرې کو تاسو ټول په لوی بخون کې خدای سپارم علامه خوشاله شپه.